Hello viewers, راځئ چې استعمال کړو د انګلیش ورډز په سنټنسز کې. viewers ویډیو کمپلیټ ګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. viewers ورډ دی زموږ سره why means ولې ولې why did you go تو ولې لاړې why did you go تو ولې لاړې. change بدل تبدیلی change your pen خپل قلم بدل کړه change your pen. د انګلیش ورډ دی ګاټ معنی ده میلاوېدل. تاسو ته څه میلاو شي هغې دپاره مونږه د انګلیش ورډ ګاټ استعمالو. راځئ چې اوس استعمال کړو ګاټ په سنټنسز کې. I got my mobile ما ته خپل موبایل میلاو شو یعنی زمانه ورک شو او ما ته واپس میلاو شو. I got my mobile. بل ورډ دی د انګلیش made معنی ده جوړ کړئ څه جوړول made. راځئ چې اوس استعمال کړو په سنټنس کې. I made it myself دا ما په خپله جوړ کړی